چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچې د داسې کیسې وکړم چې په لار ودوي. قدرمنو دغه شعر مالک خالق ما سره زیت الرحمن عجز ولاړ دی، حاجي محتر صاحب دغه د کتاب مخکتنه وه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه ستاسو ستاسو همکارانو. ډېره مننه جی. بس تاسو چونکې ټیم هم ډېر زیات کم دی او ډېره مننه کوم جی که دمونږ مینهوال تم د نظم وړاندې کړو ډېر بخښي. ستاسو د مینهوالو نه ډېر څه قربان. بس دغه دوه درې شعرونه چې که خپل مې نه کړې نو ارمان خو چرته تللی نه دی، که ګټه ونه شوه تاوان خو چرته تللی نه دی، او په ځنګلونو کې به ځان کلمې مچف کوه که سپو نه خوړې انسان خو چرته تللی نه دی، اوس یې د کور په دیوالونو لولکۍ نه ښکاري، مالک خبر کې چې جانان خو چرته تللی نه دی، که په پیسو یې مړې ونه به غم مه کوه بری ته له تو ورکه پیزوان خو چرته تللی نه دی، که په ټول کلي کې دې وس په چا ونه رسي نو د دې اجي سړي ګریوان خو چرته تللی نه دی. ډېره مننه وروره خوشاله ټین دره کولو که درمنو دا زیت الرحمن عزیز غوښتل مې چې دغه سدي سره مخکې مو یو مرکه کړې وه، بیا ملګرو غوښتنه کړې وه، یو تاسو ته به پته وي چې د حکیم سید او تر د کتاب مخکتنه وه. په دې کې زما سره خو نن سبا په تاسو ډېر کتې په سوشل میډیا باندې یو زبردست شاعر دغه تخلص چې کوم درمن صاحب دغه سره به یو څو ډالې کوو. درمن صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر راغې زما ګرانه وروره. دی شعرونه ولته ډالې کوم چې پښتنې مینه دې پښتنو ته ډالۍ وي چې زما شعرونه لږ تنقید غوندي که نه، پښتانه چې پښتانه شي بیا به ګورو چې پلار د پلار نیکه شي، بیا به ګورو اعتمان دي اتفاق بابا یې مړ دی، اعتمان دي اتفاق بابا یې مړ دی چې د یون په اس سواره شي، بیا به ګورو او ننګ پښتو یې لا د وخت واورو نیولې چې انګار انګار سکاري شي، بیا به ګورو او کلام دی چې خپل خلوص کله پیغور را کوي، خپل خلوص کله پیغور را کوي، چوری چوری شم دومره زور را کوي، چې خپل خلوص کله پیغور را کوي، چوری چوری شم دومره زور را کوي، او د زړه په کور کې مې چې کور ورکړې مال به هم په زړه کې کور را کوي، او مننه یو پردي گزار ته لکه غر ولاړ یم، پردي گزار ته لکه غر ولاړ یم، د غرزیدو گزار مرور را کوي، مننه یو د وخت زخمونو ما وجل نه شي، د وخت زخمونو ما وجل نه شي، د وخت زخمونو ما وجل نه شي، ما لټکور په دعا مور را کوي، مننه یو د سو یارانو نه مې بیلوي، د سو یارانو نه مې بیلوي، د خو زخمی زړه لټکور را کوي، او مننه یو زما د ژوند درناګانو دښمن، زما د ژوند درناګانو دښمن، مال په لاس کې ټوپک تور را کوي، او دردمن مومن د منتشر ذهنونه ډیر تاوانونه بلا نور را کوي، چې خپل خلوص کله پیغور را کوي، چوری چوری شم دومره زور را کوي، په ډیر مینا په ډیر مینا. زید احمد دیوانه د کټیګړې يم، او دا یو څو شعرونه دي یو چاته ډالې وي چې زما زلت دخل کو تماشه و لگے دے، او زما زلت دخل کو تماشه و لگے دے، په ګوګل می دنه نسری لمبی و لگے دے، او تک قوم پلار در رقیبانو سره، تک قوم پلار در رقیبانو سره، په ما د بدنامۍ غټه جنډي و لگے دے، او یو بل کتا د چی ستا د لیونی مینی جذبات لیونی کلم، ستا د لیونی مینی جذبات لیونی کلم، آشنا د وخت بدو حالات لیونی کلم، ستا د لیونۍ مینې جذباتو لیونۍ کړم، آشنا د وخت بدو حالاتو لیونۍ کړم، او نه نه په دې نه یم خپه چې بې وفا شوې، نه نه په دې نه یم خپه چې بې وفا شوې، زه ستا او د رقیب تعلقات لیونۍ کړم، او یو بل دا مې پرون لیکلی چې ښکلي ښکلي د ښکلو سره ښکلي یارانې کوي، ښکلي د ښکلو سره ښکلي یارانې کوي، ښکلي د ښکلو سره ښکلي یارانې کوي، هر عاشق ته دوی هسې بهانې کوي، هر عاشق ته دوی هسې بهانې کوي، او د دیوانه په زړه یو چا داسې کانې وکړي، د دیوانه په زړه یو چا داسې کانې وکړي، زما په زړه یو چا داسې کانې وکړي، د دیوانه د زړه نن هر څوک ننداري کوي. ډېره مننه درمان صاحب، ستاسو مننه کوم، ستاسو مننه کوم، ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه. هم یو ښه زبردست شعرونه وي جی، او ډېر ښکلي شعرونه ډالۍ کړو، هیله ده چې راتلونکي وخت کې به محنت کوي، او او کمنٹ متاو کای لایک متاو ډیر مانی دټ الله خدای اوس بدن دوا هي جات حادو با سید علی الله پامان.